أشهد أن لا إله إلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله درنو قدر منو عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه
ترجمان القرآن حبر الامه دے فرمائی چې زه یو ځل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه رستا سورلی کې سورم جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته و فرمایل چې اے نوجوانا زتا ته یو څو کلمې خایم یو څو کلمې دي داغه تعلیم تا در کوم اولنۍ کلمه دا ده احفظ الله يحفظك ته د الله جل جلاله د دین حفاظت کوا د الله حفاظت کوا الله بستا حفاظت علماء دي کلمې په شرح او تفسیر کې فرمایي چې احفظ الله معنا دا ده ته د الله جل جلاله اوامر باندې عمل کوه د الله د نواهیو نه ځان ساته د اسلام د چوکاټ سره سم خپل ژوندۍ تیروا او د اسلامي حدود نه او د اسلام د چوکاټ نه بار ته نوځي احفظ الله معنا دا ده چې ته د الله جل جلاله د اوامر او امتثال کوه او د الله د نواهیو نه اجتناب کوه ځان ته نه ساته کوم شنه چې ته الله او رسول منع کړي هغه نه ځان منع کې ځان به نه لري ساتي کوم شی باندې چې تا ته الله او رسول امر کړی دی چې هغه وکړه هغه باندې به عمل کې کوم چې حدود الله دي شرع ته حدود ټاکلي دي هغه حدودونه و بهر ته نوځي نو يحفظك الله بستا حفاظت کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ترجمان القرآن ته فرمایي چې کله ته د حدود الله نه بهر نشوي نو ته دا یقین ساته چې رب کائنات بستا حفاظت کوي ته د الله په امان کې شولې الله بستا حافظ و ناصری بیا وته فرمایي چې احفظ الله تجده تجاهك بل روایت کې راځي چې احفظ الله تجده امامك ته الله جل جلاله د دین حفاظت کوه د حدود نه بهر ته نوځي نو ته چې ارزه کې د الله امداد او کومک او نصرت به تاسو رہی د الله کومک بخکاره مخامخ یې نه چې دا د الله امداد دی او کومک دې ما سره کیږي او شرط کې دا دی چې د اسلام د حدود موافق به اوسېږي نو الله به د الله امداد تاسو سره کیږي تاسو ته معلوم ده حدیث کې راځي چې من صلى الفجر فهو في ذمة الله کوم مؤمن مسلمان هغه د سحر منځ با جماعت د سحر سبعی منځ کی هغه د الله جل جلاله په تحفظ کې شو د الله په امان کې شو الله جل جلاله د هغه انسان حافظ و ناصر دی دن نزشت ورونو دن نراش دن نزشت هر مومن مسلمان چې د سحر منځ وکړ هغه د الله جل جلاله په امان کې انشاء الله به هغه حافظي تر دې چې بل وخت د منځرش دا څومره لوی مهرباني د رب کائنات د ورونو چې محض هغه فرض ادا کول سره اته چې کوم کار منی مکلف هغه ختميږي او الله ستا حافظ و ناصر جوړيږي
تاسو ته ما یو حدیث ویلی و چې من صلى العشاء فی جماعه، چا چې د ماخوستن مونږ با جماعت وکړ فکأنما قام نصف الليل، لکه چې نیمایي شپه قیام الليل ورسره وکړي. هغه د فرض مونږ هغه مسؤلیت خو د تا نه ختمیږي، هغه اجر خو ملاویږي، خو ورسره دومره اضافي اجر ملاویږي لکه نیمه شپه قیام الليل باندې چې ته ولاړې. او که ورسره یو سره د سحر منځو کې نو هغه داسې شل کوي چې ټوله شپه قیام الليل باندې ولاړې. الله اکبر. زمونږ او ستاسې ورونو ډېر بهترین دین دی. الحسنة بعشر امثالها، یو نیکی باندې لس چند اجر رب کائنات ورکوي، بلکې د دین هم زیات اجر ورکوي چې د چاته یې خوښ شي. بیا ورته نبی علیہ السلام فرمایي وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ. او نوجوانا کله چې ته سوال کې او دعا کې نو سوال به د چا نه کې؟ د رب کائنات نه، د یو رب نه به سوال کې. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ. کله چې ته کومک غواړې، استعانت غواړې، د یو الله نه به غواړې. دا دین دی ورونو. زمانګ او ستاسې په دین کې یو دی ما تحت الاسباب شیزونه، یو دی ما فوق الاسباب. ما تحت الاسباب دی ته وی اجي صاحب گاڑی راکا، اجي صاحب دا کارتن را سره اوچت کا، اجي صاحب دا سامان را سره واخلا، دا ما تحت الاسباب دی. دا کولی شي مخلوق سره. حکم چې ما فوق الاسباب دی هغه سوا د رب العالمین نه. مشکل د پیدا شو، مشکل حلولو والا یو رب کائنات، د کومک کولو والا یو رب کائنات دی. نو ځکه نبی علیہ السلام ته فرمایي فاذا سألت فاسأل الله. ابن عباس سے کله چې ته سوال کې نو یو الله نه سوال کې. واذا استعنت کله چې ته کومک غواړې ما فوق الاسباب الله نه بواړې، چانه بواړې مشکل د تفیداش. قسم قسم حالات په انسان باندې دنیا کې راځي، نو یو رب ته جړه او فریاد کی. موږ د وجنه 15 وخت مانځه کې موږ دا وایو ایاک نعبد و ایاک نستعین. یا الله من خاص تا عبادت کو، و ایاک نستعین، یا الله خاص تا نه امداد غواړو. من د مخلوق عبادت نه کو، من د مخلوق نه چر امداد نه غواړو. نو امداد او کومک کول والا څوک دی ورونو؟ یو رب کائنات. او دا د ایمان مسله ده. ایمان بالله منتو بالله په اولنی ارکانو کې ایمان بالله کې دا شامل ده چې دعا به یو الله نه کوي. او زه تاسو ته هغه وخت ښیم چې په هغه وخت کې چې کله هر مؤمن مسلمان دعا کوي نو واپس کیږي. رب کائنات خپل आवाज کوي، اعلان کوي چې څوک دې مانه وغواړي زه ول دعا قبول کوم، څوک دې مانه سوال وکړي چې څه غواړي زه ول حاجت پوره کوم. رب کائنات خپل اعلان فرمای نبی علیہ السلام ينزل ربنا كل ليلة الى سماء الدنيا. رب کائنات هر شپه د دې ځمکې اسمان ته راښکته کیږي. فيقول من يسألني فأعطيه. نو اعلان کوي رب کائنات څوک دې مان سوال وکړي چې زه ول ورکم، څوک دې چې مان طلب خپل مشکل را ته وړاندې کی زه ول دعا قبول کوم، څوک دې چې مان مغفرت طلب کی زه ول ګناهونه معاف کوم. زمونږ استاد رب دا اعلان کی. منګ او تاسو دی وخت کې ډیر زیات افسوس دی الا ماشاء الله شته دی الله پاک داسې خلک پیدا کړی دي
چې کله د شپې درېیمه حصه پاتې شي هغه سره د آخرت سوچ بیا راپاسېږي خپل رب ته درخواست کوي او ډېر خلک داسې مشته دی چې کله د شپې درېیمه حصه شروع شي نو هغه ټي وي ته ویسیار ته ناست شپه ټوله شپه په ویسیار باندې په لهو عبثو فضول کارونو باندې هغه ضایع کوي ورونو نو درېیمه حصه ثلث الليل الاخیر دا هغه مهم وخت دی چې د دې قیامت نه پوره کیږي خو کاش کی منګ او تاسو وپیژنو او تاسو یقین پوهه په خپل رب باندې چې د چا مشکل او دی وخت فاسد الله یو لقبلی دا تجربه ده دارنګه هغه وخت چې دعا پکې قبليږي نو واپس کیږي کله چې اذان وشي د اذان او اقامت مینس کې دغه وخت مستجابه ده الله دعا پکې قبلي نزور لګوي ورونو چې کله دعا کوي د رب نه کوي واذا سالت فاسال الله کله چې ډیر نافویا خلک دي داغه پخوخېږي یا پخې مشکل سره محامل شي وي پیر بابا را ورسېږي پخې وخېږي پیر بابا را مدد دا غلطه خبره یا الله आवाज وکړي یا الله را ورسېږي مونږ وایو ځکه دا عبادت دی استعانت یو چانه کومه غواړي ورونو دا عبادت دی دین دی دا به یو رب پورې خاص بل چاته دا جایز نه دي چې بل چاته आवाज وکړي ایاک نعبد یا الله خاص تا عبادت کو و ایاک نستعين یا الله خاص تا نه امداد غواړو موږ د مخلوق عبادت نه کوو موږ د مخلوق نه امداد نه غواړو موږ امداد او عبادت د رب العالمین کوو بیا ته فرمای پوښا ابن عباس کچه انسانان او جنیات طول راجم شي على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك کټول انسانان او جنیات راجم شي چې تا ته نفع ورسي نو لم ينفعوك بشيء تا ته څه قسم نفع نشي رسوله مگر هغه نفع چې کوم تا رب العالمین لیکلي دا غبل ترسي ولو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا ما قد كتبه الله عليك کدا ټول انسانان او جنیات راجم شي تا ته نقصان رسي تا ته ضرر رسي نو تا ته چیرې ضرر نشي رسوله مگر هغه ضرر چې رب العالمین تا ته لیکلی په تقدیر کې ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن کدا ټول مخلوق ستاد تنفر رسي خو چې الله د تنې لیکلی نشي رسوله او کدا ټول مخلوق انسانان او جنیات تا ته نقصان رسي خو چې الله ته لیکلی نه رسیږي دتا رفعت الاقلام وجفت الصحف الله جل جلاله چې کوم څه لیکي چاته څه رسیږي ټول قلمونو باندې لیکل شوی د لوح محفوظ کې او هغه صحیفه راغونډې شي دي هر کار مقدر دی په تقدیر کې تا ته لیکل ورونو زه یو څو مثالونه تاسو ته پیش کوم چې کله یو مؤمن مسلمان د الله د دین تحفظ کړي دی کله یو مؤمن مسلمان دا الله د حدود نه بهر نه دی وتله هغه د الله اوامر عمل کړي دي د نارواو نه ځان ساتله د حدود الله مطابق خپل ژوندۍ تیر کړي رب کایا هغه په دنیا او آخرت کې نور وسا کوي الله د هغه حافظ او ناصري اگر چې مرګ نرستم دارازي مرګ نه رستا الله دغه انسان حفاظت کوي سورۃ کهف کې یو واقعہ راځي حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام د حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام خوالزی
موسی علیہ الصلوۃ والسلام کلیم الله هغه سره علم النبوت ته هغه علم چې الله یې پیغمبرانو ته ورکړي بیا داغه نروسته داغه سره سره زی د حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام خواله او ورته وی چې تا سره کوم علم دی د هغه تعلیم ما تراکا زستا شاګردې لراغلم نو هغه استاد ورته وی چې موسی علیہ السلام ته ګور ما سره طاقت نشي لرلې ته نشي کولای زما شاګردي ځکه ما سره چې کوم علم دی هغه تا سره نشته کوم علم چې الله مال راکړي پاغه ته نه پويږي کوم علم چې الله تعالی درکړي د موسی سره د پیغمبر سره پاغه باندې زنه پويږي موسی علیہ السلام وایي چې نسب زبستا شاګردي کوم ته چې کوم شرایط را باندې کړي هغه موافق بزین ستا شاګردي کو نو ورته خاصه چې ما کوم کار کوم چې میل برا سره نه کی ته ولې دا ونه چې دا کار دی ولې وکړو ولې ته پوس به مان نه کی سب صحیح روان دي د بحر کې د بحر غاړه باندې روان دي کشته را ل کشته ته وختل زر د کشته نو تخترا وېستله روغه کشته نو ته خرابه ظاهرا دا نقصان د موسی علی السلام متوي دا څه کې ay ما خطاته ویل چې خبرې بنکې وخصب خیال منو بیا په بحر په غاړه باندې زی یو ځکه ماشومان دی لوبې یو ماشوم راوخسته استعمال د ماشوم قتل بے گناہ قتل اسم ناروا دی او ماشوم ګناګار نه ځکه مکلف نه دی دغه په طریقه ولا ناروا دی موسی علیہ السلام ته وایي چې ماشوم دې مړ کبي ګناه تا دي څوک صبر نه اورونه حق یو سړی ته چې کله حق معلومي دغه خلاف دغه په مخ کې ناروا کار کوي نو دغه منکر رد په فقټیم باندې کې موسی علیہ السلام ته دا ناروا کار شو دا دې څه وکړو ماشوم دې مړ ما خطاته ویل چې خبرې بنه ویسه بالکل بنه روان یو کلی باندې وران خوږی شوی دي ډوډۍ ته ضرورت لري کلی باندې تیریږي روټۍ غواړي څوګله ضیافت نه کوي مېلمستیا ولا څوک نه فانطلقا حتى اذا اتيا على اهل قريه استطعما اهلها فابوا ان يضيفوهما کلی لرازي ورته وي سه لګ مېلمستیا خو کې مېلمانه مسافری د غرمه وخت د ډوډۍ لاله راکړي څوک پکې مهمان نواز پیدا نشه دغه مېلمستیا ونه لار باندې روان یو دیوال دی غورځي یو کور دی دا کور یو سیټ ته دیوال دی غورځيږي زر زر خضر علیه السلام لاس کوي دیوال داسې ټیک کول دا هم یو خارق العادت کارو یو کسو دیوال من لاس وهلو دیوال برابرول موسی علیہ السلام ته وایي چې عجیب مرګري ایسه د دې کرینم د ضیافت طلب وکړو ډوډۍ ته متا طلب وکړه چا ډوډۍ را نکړه مېلمستیا نه لونه ته وټه لګي دیوالونو له جوړه کم څه کم دیړي باندې په خستلې وي اجرت باندې خستلې وي دا څنګه مرګري قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا ملمسته خو یو نکړه روټه پیسې به اخسه وي چې ډوډۍ خو په خړلې وي کنه دا څنګه عجیب مرګري حضرت خضر علیہ السلام ته وایي چې بس دا خرنه زل له هاذا فراق بیني وبینک تاجب شاګرد چې د دوستا سره همیشه مناظره کې زما استاد نور او استادي او شاګردنی کی نو ورته وایي چې ما چې کوم کارونه کړی دي هغه مې د الله په امر کړی دي کشته نه مې تخته لري کړه مخه ته لار کې ظالم جابر بادشاہ وروغه کشته چې لیدل هغه غصب کول اخستله نو ما نیمګړی کله لپاره د کشته له مسلمان سره فاتح شي د غریب کشته ده روان دا ماشوم مور پلار دیندارو دا ماشوم کې غټ شو د ظالم جابر جوړې ده مور پلار ته عذاب ورکو کافرو دا الله حکمت دا تقاضا کوله چې دا ختم شي چې دا مور پلار ته عذاب ورنکي هغه مې اوس دا دیوال چې مسم کو دا یو دیندار متدین
سړی کورو بچی یتیمانان دي ماشومان دي ستا رب غواړي چې دا ماشومان بالغ شي د دې دیوال لاندې د دې خزانه پرته ده دا ماشومان دي یتیمانان دي دا چې کله عاقل شي بالغ شي غټ شي بیا بخپله خزانه راوباسي اوس کلیوال وغورځېږي خزانه به ترېنه بل څوک واخلي واما الجدارو هل چې جدارو دا د دوه یتیمانانو په دې کلي کې وکان ابوهما صالحا پلار دیندارو وکان تحته کنز لهما لاندې ترېنه خزانه پرته وه فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رب العالمين غختل چې دا ماشومان بالغ شي بیا دا غي خپل خزانه راوباسي ورونو کله چې وسړی دیندار متدینی هغه ورمنله خداغه د مال حفاظت رب العالمین د مرګ نه وروسته ولکې نو احفظ الله يحفظك الله واستا حفاظت کوي د مرګ نه وروسته هم دلکې ورونو نبی علیہ السلام صادق المصدوق درې کسان دي په سفر باندې وتلي دي یو غر دی په دې غره کې روان دي ورونو سخت باران وریږي باران دا خلک ګیر کړي چې شی نشته دی چې پناه تېنه واخلي په دې غره کې یو غار وګټه الله درې وانه غار ته ننوتل بره د غر نه یو لویه کمره او ډبره راخطا شوله د غره په غار په خوله کې پرېوتله غار یې پرې بند خلکو د وتلو لاره ورکه شوله نو درې واڼه کېناستل سوچ فکر یې وکړ چې د دې ځای نه وتل دا خو ډېر مشکل دي که د دې ځای نه موږ او تاسې رب ونوباسي مخلوق موږ نشي ایستلی نو ویې ویله یو بل ته چې تاسې هغه اعمال وګورئ نیک اعمال چې تاسو د الله دپاره کړي هغه نیک اعمال به رب ته وسیله کوو که په دې باندې موږ خلاص شو کوم نیک اعمال چې دي که نه د خلاصي لاره نشته یو سړي وویله چې یا الله زما او رمه وه سحر به مې رمه فریخ وتله ماښام چې به رالم رمه به مې کور ته راوستله بیا مې د هغې نه فی راواخیستل چې به رالم نو ما به اول فی خپل مور و پلار ته بوډاګان مور و پلار مې و اول به مې فی مور و پلار ته ورکوله بیا به مې خپلو بچو ته فی ورکولې یو شپه لیټ شومه بهر ناوخته رالم پی چې مې راوړو چې ګور مور و پلار مې وده دي اپی را سره دي جام کې را سره دي چې کله د مور و پلار سر ته ودرېدلم چې ګور مې وده دي نو ما دا خوښه ونه ګڼله چې خوب نه راپاڅوم او خوب نه وران کړمه ما له فرېږدی چې وده یي ماشومان مې د پښو نه تاویږي جام را سره د پیو ډک دی لاس کې دی تر دې چې سبا شو ماشومانو بچو له مې پی ورنه کړم چې مور و پلار مې دا پی څکلي نه وي بچي نشي څکلی یا الله کدا کار ما ستا د رضا په خاطر کړی رب العالمین ففرج لنا فرجة نرى منها السماء یا الله کدا کار دا مور و پلار ته پی ورکول بچونه مې منع کړل تر څو چې مې مور و پلار سحر را پاڅېد بیا مې ورته ورکړه یا الله که ستا د رضا په خاطر دا کار ما کړی نو یا الله دا ډبره اوچته کړي چې اسمان راته ښکاره شي نو الله جل جلاله هغه کمره اوچته کړه اسمان ته لاره ښکاره شي بل کس را پاڅېده هغه وویله یا الله زما د تره لور وه ډېره زیاته راته ګرانه وه او ډېره مینه او محبت مې ورسره کوو د دې د تره لور نه مې مطالبه وکړه ګرځېدم تاوېدم خو دې تره لور به ځای نه راکوو هر څومره مطالبه چې مې کول هغه به انکار کوو تر دې چې ویې ویله چې که 100 دیناره راوړې نو خیر دی قضای حاجت به ستا پوره شي 100 دیناره هغه وخت کې داسې دي لکه 1,00,000 دیناره اوس وای ډېر په تکلیف مې هغه 100 دیناره را پیدا کړه او هغه مې راوړو هغه د تره لور له مې
څلور اندامونو منځ کې کېناستلم هغې تر لور راته ویله چې اتق الله ولا تفتح الخاتم الله نه ویرېږه دا مهرلاک ځای دی ګوره کولاوې نه کې الله نه ویرېږه یا الله زه تېنه پاڅېدم د تا نه یېرېدلی یم نو که ستا د رضا دپاره مې دا کار کړی یا الله دا کمره نوره رانه اوچته کړي نو هغه کمره اوچته شوه دریم کس وویله چې یا الله ما یو مزدور نیولی و چې 5 کیلو وریجې به وله درکړمه 10 کیلو وریجې به درکړم چې کله کار پوره کړم مازدیګره ټیم شو کوم څه منې چې مې ورسره اتفاق کړی و هغه 15 کیلو مې ورته ورکړې خو هغه ویله چې نه ما د 2-3 کسانو کار کړی دی زما زیات حق جوړېږي ما ورته ویله صاحب زما او ستا اتفاق په دې باندې و دا دله در کوم کار دغه د حق دی کار دې کلی دی اخلاص دې کلی هغه ستا خپله ایمانداري ده خو اتفاق زما او ستا په دې 15 کیلو یا په دې 10 کیلو ویله نه زما زیات حق جوړېږي سړي وریجې پرېښودلې والله هغه وریجې وله ما وکرلې الله هغه ځای ته کړې برکت پکې واچو کرلې مې بیا مې په هغه باندې وله یو رمه واخیستله ډېره رمه شوه کال په کال به هر یو ګډه هر بیزه به 2 کرتې 3 کرتې لنګېدله شی بیخي زیات شو څه موده بعد هغه سړی راغی راته وایي چې اتق الله الله نه ویرېږه زما حق راکړه بیا ما ورته ویله چې ورشه هغه رمه ستا حق وای صاحب ګپ مه لګوه چې ته ما پورې پسخن وی او ګپ را باندې لګې نه صاحب دا دې حق دی ورشه واله کومه خوشحالي چې هغه انسان وکړه ټول مې وله ورکړه جزا یا الله که دا کار ما ستا د رضا په خاطر کړي نو دا کمره اوچته کړي کمره اوچته شلو 3 وڼه ترې نه راووت احفظ الله یحفظک هغه دیندارو الله د رضا دپاره کارونه کړي الله د هغې حافظ و ناصر په هغه سخت ځای کې شو چې د هغه نه وتل سوا د رب العالمین فامرنا بل څه نشي کېدلی بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين درنو قدر منو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ابو الانبیاء هغه پیغمبر چې د بیت الله شریف بنیاد هغه یې خدله هغه پیغمبر چې نن سبا د عالم مسلمانان چې راځي حکم کور کې د اسلام مقدس رکن ادا کوي او حج کوي د هغه کور ابراهیم علیه السلام دغه بنیادی خدله دی وغه جوړ کړي هر یو پیغمبر چې راځي خپل قوم ته هغه د توحید دعوت ورکوي ابراهیم علیه السلام پلار چې هغه به بوتان جوړول قوم مشرکانو بیت الله شریف شاوخوا ګر چاپیر ټول بوتان پراته خلق ود بوتانو عبادت کو د بوتانو نه بڅرخېدل او تاوېدل با ابراهیم علیه السلام دا فریضه وا چې خلکو ته صحیح عقیده ورسي نو فرمای ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون اذ قال لابيه وقومه ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون کله چې خپل پلار ته ویل خپل قوم ته ویل چې دا بوتان چې تاسو ته نتاويږي طوافونه تنه کوي دا څه شی دی دا کم دین دی دا کم دین کې راغلي دي چې تاسو د بوتانو نه طوافونه کوي بابا جی دا څه او تو باندې د سر د دا کم ناروا دین کوي قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين ابراهيم عليه السلام زمونږ د پلار
کې به ګوتې نه وې دې طریقه باندې زمونږ پلرونو د دې بتانو عبادت کړی نو موږ د هغې بچي د دې بتانو عبادت موږ کوو په دې کې به موږ سره خبرې نه کوي دا زمونږ د پلارو نیکه طریقه ورانه راته پاتې ده نو ابراهیم علیه السلام ورته وایي ورونو لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين یقینا یی تاسو استاد پلرونه په گمراهی ښکارا کې تاسو ډیر عظیمه گمراهی ده رب کائنات عبادت مفریخ دے د خالق لا زال عبادت مفریخ دے د بتانو عبادت تاسو کوي دا غنه تاوي گئے نو تاسو استاد پلرونه ټول گمراهی دا ډیر غلط او ناروا کار باندې تاسو لګیایې غلط کار دی دا مک د حق نه سکوت دا مسلمان نه دی پکار چی کله چې یو انسان ناروا کار ویني شرک ویني بدعت ویني منکر ویني د مسلمان فریضه ده چې هغه باید منکه کنتم خیر امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر د امت محمدی افضلیت او بهتری او دادا چې امر بالمعروف پکې ناروا کار دی ویل د فورن بداغي مخنیس ابراهیم علیہ السلام پلار توي د پلار لحاظ نه کوي د قوم لحاظ نه کوي او صراحتا وتوي چې تاسو استاد پلاران فی ضلال مبین غلطی د گمراهی سید مخه الله پر دې او د مخلوق عبادت کوي دا څه کوي یو ځل میله جوړ کړل او ټول خلک روان شو میله ته وتل نو ابراهیم علیه السلام ته وایي چې راځه تم را سره وځه پرې دمړه بل کار د نشته د الله عبادت وکاو د الله عبادت وکي راځه لګ لاړ شل د ذهن آزاد شي دلته غب شپ د میله جوړیږي خزلی پکې شراب پکې اډو سرنه پکې والکې لګ به مزه وکي لګ لاړ شه دماغ به آزاد شي ابراهیم علیه السلام ور سره روان شي وزه پوری نیمه لار پورې لار بر اسمان ته وګتل فنظر نظره فی النجوم فقال اني سقيم اسمان ته وګتل ستورو ته ورونو زخه بیمار په تاسو سره نشم تللی خالق طول لار میلت ابراهیم علیہ السلام را وفش و قسم وخ وتالله لاكيدن اصنامكم زما د فهغ رب باندې قسمی زبستاس دا بوتان ټول ټوټه کوم دلا فجعلهم جزازا الا كبيرا لهم خلق نشته میدان صفا د ټول میلې لته دي یو عظیم تبر را پیدا کو د الله اکبر आवाज وکاو او د پیغمبر زور پیغمبر د سلو کسانو زور لري ورونو نو تبر به را خلاصو بوت ختمو ټول بوتانه ختم کړ مشر بوت چې هغه غاړه ته تبر واچو او پارام لاړ ابراهيم عليه السلام خلق چې راوفشو بد حل جوړ د ټول بوتان ګډ وډ شي دي تس نس دي ټوټي دي مشر سے په غاړه باندې تبر پروت دی دا کار چاو هغه ته پته و چې بوت خدا ټوټي کول نشي کوله دا خدای دې کار نه دا دانش کوله قالوا من فعل هذا بآلهتنا انه لمن الظالمين دا کار چا کړل د زمون الها وسره زمون باباګان ټول وجلي دي ختم کړي دي دا کار چا وک دا بوتان ټول ختم قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم اغه ولم یو نوجوان نه بدی بوتان ذکر اورید چې دی بوتان څخه خیر نه فچات نشر سوالې دی بوتان عبادت مکوي د دې بوتانو ذکر موږ د ابراهيم عليه السلام نو اوریدل نو داد دنا علاوه دا کار ور سره بل چان نه کړي دا کار بوتان ټول ختم کړی دي ظالم دي ابراهيم عليه السلام راته پوښتنه نه کوي انت فعلت هذا بآلهتنا ابراهيم عليه السلام
دا زمونږ الها دا کار په تا کړی دی چې ټول دې په شرمونو شرمولي دي، تباه دې کړه. هغه ورته وایي بل فعله کبیرهم هذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون. بشر بوت هلته دی، اسناد په لاس لري، تبرې په غاړه پروت دی، هغه نه تپوس وکوي. اسناد ورسره دی، تبر ورسره دی، ورشي د نور نه تپوس وکوي ان كانوا ينطقون که خبرې کولی شي. هغه ورته مړه تعجبه سړی خط ته پته ده چې دا باباګان دا الها دا خدای خبرې نشي کولی، او ته راته وایې چې تپوس ترې وکړه، نو دې نه تپوس موږ کوو. ته ښه پوهېږې چې دا خبرې نشي کولی، څنګه ترې تپوس وکړو؟ دې وخت کې خبره ترې نه ووتله. ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې عجیبه خلک یې ګمراه، خبره نشي اورېدلی، کومک ځان د چا نه نشي خلاصولی، او بیا تاسو لګئ طواف یې کوئ، عبادتونه کوئ. دا څنګه خدای دی ستاسې، څنګه الهه دي چې ځان د چا نه نشي خلاصولی، ټول یې دله تباه او برباد، خبرې نشي کولی. رب هم داسې ربي چې هغه خبرې نشي کولی. زمونږ رب خو خوږې خبرې لري. قادر مطلق څوک دی؟ رب کائنات دی. زمونږ رب د عرش د پاسه دی، وم اسمانونو نه بره دی زمونږ رب، خو علم او طاقت او قدرت په ټوله دنیا باندې دی. یو امر کن فیکون باندې چلیږي. هغه ویل چې یاره دا خو مړه ته خو پوهېږي دا خبرې نشي کولی، حجت ورسره نه وی راځئ د دې سړي علاج وکړئ، داسې کار ورسره وکړي چې یاد لري آینده ته چې څوک د بوتانو بې عزتي کوي، آینده ته چې څوک د صنم بې حرمتي کوي، دا به دغه علاج حشر نشر وي. نو ورونو وویل چې راځئ دا سړی سوس په میاشتو میاشتو باندې یو لویه ډاګه وه صحرا وه، هغې ته لرګي را جمع کول میاشتو میاشتو باندې. او ورونو کتابونه لیکي و یو سړی به بیمار شو، هغه به نظر ومني یا الله که زه تا روغ کړم، زه به ستا د رضا دپاره یو ګېډۍ لرګي راوړم چې دا ستا دشمن پکې وسوځ. لا اله الا الله. پیغمبر په سوځولو کې پیغمبر دی، د حق دین دعوت کوي، هغه ته خپل دین حق کوي. یا الله دا پیغمبر چې دا ورته ناروا ښکاري، الله که زه دې روغ کړم ستا د رضا دپاره به یو ګېډۍ لرګي راوړم چې دا ظالم او دا مجرم پکې وسوځ. دا به نظر منو. لا اله الا الله. داسې بېدینه خلک ورونو کوم سړی چې په شرک باندې مبتلا یې، په بدعت او رسوماتو باندې، هغه ته دین ښکاري ځکه کوي، خو کو دغسې ورته پته ولګي چې دا ناروا دی، بیا دغه نه انکار کوي، بیا یې نه کوي. ابراهیم علیه السلام یې راوسته، منجنیق یو شی دی، هغه یې جوړ کړی او په سر کې ورته کېنو، ځکه خو ډېر لرګي و، هغه ته به څنګه غورځی اوس؟ نو په سر کې ابراهیم علیه السلام وله کېنو، ورته ورخطا یې کړ. وایي دې وخت کې جبریل امین راغی ابراهیم علیه السلام ته وایي که څه ضرورت یې صاحب، هغه ورته وایي حسبي الله حسبي الله. د کوم ذات دپاره چې زه نن اور ته اچول کېږم، هغه زما په حال خبر دی، هغه مې کافي دی. ورونو د دې قصې د قرآن چې ذکر کوي د عبرتونو دپاره، یو دا چې پیغمبر اته الله طاقت ورنکړي، هغه هم ځان نشي خلاصولی. ابراهیم علیه السلام دی ابو الانبیاء دی، د پیغمبرانو پلار دی، خو خلک کفار یې اور ته غورځوي، ځان نشي خلاصولی. نجات ورکولو والا څوک دی؟ الله. ځکه الله پیغمبر ته ابراهیم علیه السلام ته د طاقت نه ورکړی ځان خلاص کړي. نو جبریل ابراهیم علیه السلام ته وایي که صاحب څه ضرورت وي نو زه راغلی یم. وایي نه نه نه، حسبي الله. د کوم ذات دپاره چې زه سوځم، هغه مې په حال خبر دی، هغه مې ویني، هغه مې کافي دی. هغه قادر مطلق دی، د هغه نه زیات قوت د چا نشته. قلنا یا نار کونی بردا وسلاما. رب کائنات امر کوي دغه
ابراهیم علیه السلام دا د الله پیغمبر دی نن تا ته ورځيږي ګوره پام کوه چیرې ونسوځې کونی بردن و سلامن ویخشا داسې ویخم نشي چې واوره د نه جوړه شي ابراهیم علیه السلام ته تکلیف ملاو شي د یخنۍ نه پکې دالته تکلیف شي اور خو سوځول کوي ورونو خو لیکن الله ته امر کوي هغه اور ښکلې هوا ته نه جوړېږي روایتونو کې راځي وایي بارانه باندې چې کوم فرشته مقرر ده هغه په دې انتظار و چې رب کائنات به ته اوس امر کوي چې ته باران وکړه چې دا اور ختم شي هغه په خپل ځای باندې د رب کائنات ډایرکټ امر وته کوي قلنا یا نار کونی بردن و سلاما منغو ویلا اے اورا نداسې ډېر ویښشه چې هغه ته د یخنۍ نه تکلیف میلاو شي او نداسې شي غوره چې ابراهیم علیه السلام چیرې وسوځي نو الله جل جلاله وی اور چې کله خلاص ابراهیم علیه السلام راووت دې زمنه و یو خولا د تندې باندې خولا وا هغه دوړي مړه یې چې هغه وسندل ابراهیم علیه السلام روان شي دا دې احفظ الله يحفظك دا الله د دین حفاظت وک الله واسطه حافظ ناصری کته په ور کې ته واقع د الله د دین حافظ الله بتا ساتي هر ځکه یورونو درب نه وفادار شخص وګ نشته ګورم زمونږ رب مخلوق کې چا کې وفا نشته وفا په چا کې ده یو رب کې الله جل جلاله دې منګ او تاسو له توفیق راکړي چې د الله دین موافق فل ژوندۍ تیر کړو یا الله کوم خلق راغلي دي ته اجر ورکړي یا الله دین دنیا خیسته کې الله شرعي حاجتونه پوره کړي الله د مال حافظ و ناصر شي یا الله د بچو حافظ و ناصر شي یا الله ګناہوں ته معاف کړي یا الله تعالی د میزان درانه کړي اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب بنيانهم اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آمنا في أوطاننا واصلح أئمتنا وولاة أمورنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صووا صفوفكم رحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا تراصوا تقاربوا اللي ودرك شوف بيت من تكلم
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام